ما خپله توره کړه د رور په سر کې ماته خدایه چې دښمن راغی زه خالي لاسونه پاته خدایه. د درویش راهیسې په دې شعر باندې د غزل یو بل تکړه شاعر د علیمزو د سیمې غزل منیر ته تپاس کوم چې راشو تازه شعرونه دي راسره چې لکه ختلې نشه یاره غږېدلی یم لکه ختلې نشه یاره غږېدلی یم زه د ولس په غم بېسیاره غږېدلی یم لکه ختلې نشه یاره غږېدلی یم زه د ولس په غم بېسیاره غږېدلی یم او شعر دی چې څه پسند نه وه د سړک په منځ کې ودرېدم څه پسند نه وه د سړک په منځ کې ودرېدم بیا په پرچم د چا له ډاره غږېدلی یم څه پسند نه وه د سړک په منځ کې ودرېدم بیا په پرچم د چا له ډاره غږېدلی یم او ما د ولس په ناکامیو تبصره کړې ده ما د ولس په ناکامیو تبصره کړې ده زه له جوماته تر اخباره غږېدلی یم ما د ولس په ناکامیو تبصره کړې ده زه له جوماته تر اخباره غږېدلی یم نور څو شعرونه دي چې تاب د سترګو دي په خپله خپل باڼه خوري هواګانې دي د زلفو نه خواږه خوري او د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو ښه ته څه وایي چې دا ولس واښه خوري مننه جي تاب د سترګو دي په خپله خپل باڼه خوري هواګانې دي د زلفو نه خواږه خوري د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو ښه ته څه وایي چې دا ولس واښه خوري او سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو میکده تروری دې اوس ځان له ماز سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو میکده تروری دې اوس ځان له ماز وخوري نور یو څو شعرونه دي چې هره چاره په پیسه نه وه خالقه زمونږ دا ژبه هم زده نه وه خالقه هره چاره په پیسه نه وه خالقه زمونږ دا ژبه هم زده نه وه خالقه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه یو لمر مخې و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه نور څو شعرونه دي چې نور به په ستورو د اسمان څخه ګزار کومه نور به په ستورو د اسمان څخه ګزار کومه زه به د کوم سړي په ذهن باندې کار کومه او ستا د نصاب لاندې مې ژوند کړی ګناه مې کړې ستا د نصاب لاندې مې ژوند کړی ګناه مې کړې په دې به هم 200 کاله استغفار کومه ستا د نصاب لاندې مې ژوند کړی ګناه مې کړې په دې به هم 200 کاله استغفار کومه او بلا دې واخلمه ما څه ناڅه عذاب کې ساته بلا دې واخلمه ما څه ناڅه عذاب کې ساته زه چې اوزګار شمه خبره په سرکار کومه بلا دې واخلمه ما څه ناڅه عذاب کې ساته زه چې اوزګار شمه خبره په سرکار کوم اخري یو څو شعرونه دي درته چې که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولې ده که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولې ده زما له ژونده چاته دومره المیه ولې ده او ویل یې ستا دا یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل یې ستا دا یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولې ده ویل یې ستا دا یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولې ده
په یو نظر ولې د ښکلو مزاج وپېژنم زما په ځینې باب کې تجربه ولې ده او چور دی چې له بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي له بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي ستا په وجود کې د انګورو ذایقه ولې ده د بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي ستا په وجود کې د انګورو ذایقه ولې ده که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایمه که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایمه غزله یاره نو بیا تا سره مې شپه ولې ده مننه